د ایران جمهور رئیس محمود احمدی نژاد د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلی په غونډه کې وویل د سپتامبر د میاشتې د 12مې نېټې حملې د امریکا د حکومت لخوا د جګړې د یوې بهانې په خاطر ترتیب شوې وې. د امریکا د حکومت په دننه کې ځینو برخو د امریکا د مخ پر ځوړنده اقتصاد د نجات په خاطر او د منځني ختیځ د کنټرول همدارنګه د صهیونیستي رژیم د ژغورنې په خاطر دغه حملې ترتیب کړې وې چې د امریکا اکثره وګړي او نور هیوادونه او سیاستوال له دې نظر سره موافق دي. د احمدی نژاد دا نظریات د دې سبب شول چې د امریکا او ځینو لویدیځو هیوادونو نمایندګان او پلاوی د غونډې له تالار څخه د باندې ووځي. د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما د بی بی سي د فارسي څانګې له تلویزیون سره په یو مرکه کې د ایران د جمهور رئیس خبرې له سپکاوي ډکې او توهین آمیزه وبللې. دا د سپکاوي او کرکې وړ وینا وه. په تیره بیا دا چې د یوه داسې څرګندونې دلته په منهاتن کې وکړې دا هغه ځای څخه په لنډ واټن کې چې دغه پیښې پکې شوې دي یو داسې ځای چې کورنیو خپل غړي له لاسه پکې ورکړي دي. د ټولو عقیدو او قومونو خلک دا خپل نسل تر ټولو ستره تراجدي بولي. دا چې دا داسې وینا وکړ دا بې بنسټه ده. ښاغلي احمدی نژاد د جمعې په ورځ له خپلو څرګندولو څخه دفاع وکړه او په ملګرو ملتونو باندې د دې توطیې د سپیناوي غږ وکړ. زه قضاوت نه کوم خو تاسې دا احساس نه کوئ چې اوس وخت را رسېدلی چې د حقیقت موندنې یوه کمیټه موجوده وي څرنګه چې په سلګونه زرو وګړي د هغې پیښې په سر وژل شوي دي او همدا اوس هم وژل کیږي. په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د ودانۍ نه د باندې په زرګونو مظاهره کوونکي راټول شوي وو. انجیلا مستشیری له نورو ایراني مهاجرینو سره یو ځای دلته راغلې وه تر څو د ایران استبدادي رژیم وغندي. هغه وایي موږ غواړو خپل غږ پورته کړو، موږ غواړو ټول خپل غږونه د هغو خلکو په خاطر پورته کړو چې غږونه یې نه اورېدل کېږي او غږونه یې چوپ شوي دي، د هغو خلکو په خاطر چې ځورول کېږي، شکنجه کېږي، وژل کېږي، جنسي تیری پرې کېږي او په ډبرو ویشتل کېږي او اعدام کېږي. همدارنګه د دې خلکو په منځ کې په ملګرو ملتونو کې د امریکا پخوانی سفیر جان بولټن هم حاضر وو. And that's why, for the good of the people of Iran, the Iran de khiratun ki aw de manzani khadis de khalko de khiratun ki pa khater pa har milliat pore che ara walari aw pa har aqida che wi aw pa khasa to ga de America de amniyat aw pa umumi dawl de tole nalai de jghorane pa khater bayat che Mahmoud Ahmadinejad aw regime rana skor shi. د سپتامبر د میاشتې د 12مې نېټې په پیښه کې نږدې 3000 تنه ووژل شول او امریکا وایي چې د دې کار طرح القاعده وه. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.